السلام علیکم. زه یم ډاکټر مهران، میډیکل او شوګر سپیشلیست ډاکټر یم. او په دې ویډیو کې تاسو له زه یو ډېر امپورټنت میسج درکول غواړم، خاص کر چې کوم د شوګر بیماران دي، کوم ډایبټکس دي، نو ای اکثر د خپل بیماری سره ډېر زیات سیریس نه یا اکثر شوګر کنټرول هم ټیک نه یا پرهیز تاسو چې وکړئ نو هغه هم صحیح نه کوي. نو دې وخت کې خو تاسو ته علامات کیدای شي نه یا څه تکلیف درته نه وي یا جسماني، نو بس تاسو وایئ چې زه بس دا خو صرف یو ټیسټ دی زیات دی، خو وخت سره په بدن کې داسې پیچیدګي راشي چې بیا نه واپس کیږي. مثلا د دماغ کمزورتیا، فالج یا د زړه دوره وغیره، د ګردو فیل کېدل، نظر ختمېدل، لاس او خپو رګونه کمزور کېدل، د په نتیجه کې بیا د خپو السر یا زخم او کله کله بیا دونه سیریس شي چې د لاس او خپو کټ کولو ضرورت راشي. نو دا پیچیدګي دې ته خیال وکړئ او د دغه بچاو لپاره چې کمونه خپل شوګر کنټرول کول پکار دي. پرون هم چې کمونه یو زنانه پیشنټ ما ته راغلی وه او هغه تقریبا د 3-4 کالو نه ایته شوګر لګېدلی وه او اوس چې کوم دی نو پریګننسي وه، مطلب د وړو بیماره وه تقریبا د 4 میاشتو نه، او د هغې په مړه باندې چې کوم شوګر تقریبا د 200 نه سیوا. نو وړو په بیمارۍ کې بیا د دې چې کم نارمل لیول یې بیا نور هم راکم شي، تقریبا په مړه باندې د 140 نه خوشا کم پکاري. نو ایته چې کوم دی نه د پرهیز پوره پته وه، نه چې کوم دی نو هغه خاص هغه دوايانو باندې وه چې کوم دی دپاره سیف دي، بلکې په یو داسې دوایه وه چې هغه د وړو په بیماری کې یعنی پریګننسي کړو سیف نه یې. نو د شوګر بیمار لپاره پورا پرهیز او پورا د خپل بیماری باره کې معلومات، د دوايانو صحیح استعمال او د هر چیز باره کې معلومات ډیر زیات ضروری دي. السلام علیکم.